اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم په نام د الله چې بخون کې مهربان ده. قدر منو دا وخت موجود یم په شالپین شورګرو کې د جمعیت علماء اسلام په یو شمولیتی پروګرام کې. قدر منو کومو ګورو ته حکومت نه یو ځل بیا د خلک چې ده هغه مطمئن نه شو، یو ځل بیا د خلک دې ته تیار شو چې د پاکستان تحریک انصاف نه د مستعفی کېدو او په جمعیت علماء اسلام کې د شمولیت اعلان وکړي. په دغه حواله سره زموږ سره د جمعیت علماء اسلام مشر مولانا سید قمر صاحب ناست دي. کوم چې په جمعیت علماء اسلام باندې اعتراضات کوي نو د هغوی سره د هغونه په دغه حواله تپوسونه کوو. السلام علیکم. د ټول نه مخکې تاسو ته شالپین ته پراتګ باندې هرکلی وایو. شکریہ. مولوی صاحب دا راته وایي چې کم خلک دغه اعتراض کوي چې د جمعیت علماء اسلام حکومت په دغه صوبه باندې راغلی پنځه کاله حکومت یې کړلی، نو دغه پنځه کاله حکومت کې جمعیت علماء اسلام چې دی هغه څه کار کردی کې کړله؟ بسم الله الرحمن الرحیم. دا خو یو داسې سوال دی چې دا وخت دومره نه دی چې جمعیت علماء اسلام د پنځه سال پنځه ساله حکومت چې کومه کارکردګي وه اجازه تاسو ته بیان کړم. وړاندې مختصر موږ د هغې وضاحت وکړو. جمعیت علماء اسلام دې صوبې ته تعلیمي پالیسي ورکړې ده، صنعتی پالیسی ورکړې ده، زرعی پالیسی ورکړې ده، او د ترقیاتی کارونو یو لوی جال خور کړو. او په پنځه کاله کې بجټ د 44 ارب نه 144 ارب تر سوال نه. مولوی صاحب، دویم اعتراض د دغه خلکو چې دی هغه دا دی چې زمونږ کم علمای کرام دي هغه که د جمعې په بیان کې کم سیاسي لاین سره چې تعلق ساتي، که د جمعې په بیان کې که اسې بیان کې وي دوی سیاست بیانوي، نو آیا د جومات ته ممبر نه سیاست بیانول دي کې څه ګناه شته؟ جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم پخپله چې کوم دی د مدینې منورې د ریاست چې کوم دی نو سربراه او بادشاه و، بهترین سیاستدان و، حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه بهترین سیاستدان و، حضرت عمر رضی الله عنه بهترین سیاستدان و، حضرت عثمان رضی الله عنه بهترین سیاستدان و، حضرت علی رضی الله عنه بهترین سیاستدان و، او د سیاست معنی د دنیا او د آخرت اصلاح. دویم نمبر مولوی صاحب، دغه خلک چې دی دین او سیاست دا جدا جدا ګڼي، دین او سیاست جدا جدا ګڼي، نو په دغه حواله سره څه وایي؟ دا خو د یهودو سازش دی چې دین مذهب او سیاست د یو بل نه جدا کوي. زموږ مذهب او سیاست خو د یو بل نه جدا جدا نه دي. مولوی صاحب، بل اعتراض چې دی هغه دغه خلک دا کوي چې مولانا فضل الرحمن صاحب چې دی د ډیزلو کومه قصه چې ده هغه خلکو ته خلک غلط غلط نومونه هم علي مولانا صاحب ته، بلکې هغه قائد جمعیت ته قائد ملت اسلام دی، لیکن دغه خلک غلط نومونه علي غلط انداز کوي، نو د دغه حوالې سر څه وایي؟ بس چې د په معاشره کې غورځېدلي خلک اخلاقي لحاظ سره په هر لحاظ سره غورځېدلي خلک وي او هغې ستا بد وایي، نو ته پوه شه چې دا زه کامل یم که نه. وإذا أتتك مزمتي من ناقص ذلك شهادة لي بأني كامل. دا دغه خلکو د مولانا فضل الرحمن مزمت د دې خبرې دلیل دی چې مولانا فضل الرحمن صاحب ډېر لوی سړی دی. مولوی صاحب، دغه اخیری سوال ستاسو نه کوو چې مولانا فضل الرحمن صاحب ته د علمای کرامو چې څوک په سوشل میډیا باندې توهین کوي په دغه حواله سره لږ وضاحت. نو که څوک د علماو توهین کوي او په دې وجه کې چې دا عالم دی یا علما دی، نو دغه علما لیکي چې دا سړی کافر شو. او که په دې وجه نه کوي، د علم په وجه توهین نه کوي، څه خپل ذاتي نالګي وسره، نو بیا دا ګناه کبیره دی. د نننۍ شمولیتي پروګرام په باره کې تاسو څه وایئ؟ بس ډېر ښه بهترین شمولیتي پروګرام و. دغه ملګرو ته موږ هرکلی وایو او الله جل شانه تاسو ټول له بار بار د داسې پروګرامونو توفیق درکړي. ډېره ډېره مننه مولوی صاحب د ټایم د ورکولو.